Assalamualaikum, this is Supel Dad and I'm back with a new video. Please do subscribe my channel and hit the bell icon. You're watching Dad now. Enjoy the video. Thank you. Assalamualaikum, your favorite star is Badrul Istiqbal. Give me a hand, Jirikam, the man who did the اور نن هغه ورځ چې د باران ورځ راغله فاینلي په کراچۍ کې باران شو تاسو ماینه ګورئ دا باران ورېږي دا ټپ ټپ برسات ورېږي دا تاسو اینه په دې ځمکه باندې پر دا تاسو ماته وګورئ جی ته تاسو ته خبره کول غواړم چې باران دی رومانټیک موسم دی ځکه موږ غواړو چې یو ته لاړ شم خو بیا یې پرې دوه مڼه ډېران دی نور دا تاسو دا ویل غواړم غرونو چې خوشحالۍ کې 14 اگست را روان دی مبارک شي اخترونه او دغه دي بس خوشحالۍ کې مرضې کوي مزې بس دغه دویل غواړم چې څه کوي هغه کوي ستاسو خپله مرضي ده څوک نه پلار هم نشي کولی تاس مزاد توره متېره بس دغه په بناس مونږ ولاړو د هوټل له چته پاسه او ډېره مزه کوي ډېره یخني ده بل ماران ورېږي نه اسمان ته پکې تاسو وګورئ دا پکې اوپېره بیا ماته وګورئ بس دغه دغه دویل غواړم چې خوشحالۍ کې د یو بل سپورټ کوي یو بل سره بھائی کوي دشمنیانې مه کوئ انوارې مه کوئ همیشه سلا کوشش کوي بس دغه مې یو تاسو ته یو کار یو پیغام دی بالکل بھائی زه تاسو دا خبره کول غواړم چې ډېره مزه کوي باران دی زړه مې غواړي چې لاړ شم ګرم ګرمې ګرمې پکوړې وخورم ګرم ګرم میان د چی سره وخورم خو نه زه لا په ډایټ یم بس بس یو بل خیال ساتئ یو بل سره بھائی ساتے بس دغه یو پیغام دی زه ستاسو نه اجازت غواړم زما نوم دی تو بلداد اللہ پامان